بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد الترجم بدرس من سورة الأنفال كلي يوم باركي سورة الأنفال أية نمبر دو 256 دو نمبر أية من عند الله سبحانه وتعالى بتوفيق سر سيدلو إن شاء الله 356 نمبر شروع شروكو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك دا عذاب دي وجو قرى عذاب ترفت بكي إشارة دا يا جلال جيكم عذابونا بمشركان مشرکانو پا بيانيږي او بلدا چلل يو نعمت په حکومت د اغه وخت پورينه بدلي دا وی حالت د اغه وخت پورينه خرابي چې څو پورې داغو عقیدې نه خراب شي وي اغه خپل عمل خپل دین ګډوډ کی ناغه نعمتونه چې ده چورا کم چوراله ورکړي کمغه حالاتي اغم د دوی ګډوډ شي دمي عذابي، تاني نعمت إنسان سري يخاه لا تي الله ولا بدلكي دمي عذابي، زكى الله دقيتي شركي، ذلك دعاء بدي وجدى، بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم يقينا الا ندي بدلون کې نعمت لره چې کړي یو قوم باندې حته يغيروا ما بانفسهم تدريجي بدل کیدوي هغه نعمت چیرې دوی په ځانونو شووي وان الله سميع عليم او يکيننه الله وريد ان کې په هجه دا قوم جلل تکړي

فرعون یان او بخانی قومون جکم تباشری انا غم بدی تری کماندی یغوی بخپل بخپل زان بنهغه حالت بدری کړیو کذبوا بایات ربهم درو جنی گنیلو ایتنا جخل رب فاهلكنا و بذنوبهم نو تباکر المنگا وی په سبب د گناون دا وی وأغرقنا آل فرعون أو غرق المنق فرعونيان يعني وكل كانوا ظالمين أو داتولوا ظالمان إن شر الدواب عند الله يقينا بترين دزند دسرنا الله یا یقینن بتترین پزمک باندې د غرزيدونکو نه پنځدل هغه چې کفر او کسان دي چې کفر کړي دي فهم لا يؤمنون ويمان نرودي ګور کافرانو کې کوفروم دي خيانت پکېم دي عدم ایمان پکې دي د دې بدو صفاتو درجمه کیدو سره سره دوی جلي له ظلم نه پورې کی زکر خدا لپ نظر کی د بت ترين دي رزناورنم سرونم مکتير شکر انهم الا کل انعام بل هم اضل زکر الله دي خینت ذکر کی الذين عهدت منهم ارکسان دي چلوځ کړه ته دوي سره ثم ينقضون عهدهم في كل مره بما تيد لوثقل هرزيكي وهم لا يتقون دوزا نسجد غناوننا ابا له مو دا خبر کليچ د ایتونه د مديني د يهود مبارک خصوصا نازل شي وي دا لوزینو دا ما تول رګيچ د غي شر په امبرس الله عليه وسلم سوله کړي او مای دد ویزره شیوا بیا مګ وی غدر او خیانت سوسو سو پیری کړه سوسو پیری د لوزنا مات کړي فإِن مَّا تَسْقَفُنَّهُمْ فِي الْحَرْبِ بس کچرته وم میته دوی په جنکی فرشر دی بیه من خلفهم نو وير او په سبب د دو دې غسوک چې ورسټ دی د دینا دا چې سزا ولورګي دا ورښتیا تلونکو تیم وټريږي وی لعلهم يتذكرون دید پر چدې نشیت قبول کیي دا ورښتني چې کله تاسو دویل څخه زابونه ورکی کنه په جنگ کې ورښتني باندې سیته اخلي و اما تخافا من قوم خيانه او کثرت ریږي ته قوم نزل عظمت ولو د بنو قريزه مبارکي مشهور دا دوي هغه تاریخ به تاسو ته معلومي چې کوم خيانت او غدر هغه د مسلمانانو سره کړو ما وي الذين عاهدت منهم ماكسنچ لوزماتي بعض مفصلو جلت مراد المديني يهودي او خصوصا بنو قريزه وې دا دوي بارکي نازل شي او خیانت کړو کنه بهر نه راغلو دشمنانو سره مرسته کړو د مسلمانانو په خلاف وسلدي د ادکی داوي کچرت یریږي تدې حکومت نه لوز متوري نه سنخ نه خاني ویني سير داخلك دا دا دې لوز پوره نري ولار فهم بذ اليهم على السواد نو غرزة ودوي تالا لوز ختمة والبابرا بري سلام باتاس وسلام لوز مات كي بيخو لوز ماتول جايزدي وجدارتي كارت خبرشي چی مد مقابل لوز ماني بورنلي ولا نبيا مسلمان لوز ماتولش ولا يحسب ان الله لا يحب القائنين يقينا الله من ان كيد خيانة سلام ولا يحزبن الذين كفروا سبقوا او گمان يا كسان چه كافران دي چه مخي بشي دوي دالا يا خلاص بشي دالا عذابنا دلتا دا قريش وغا كافران مراد بدر ده ميدان نو تخت دل. نو دې دا ګومان کوي چې به موږ لاړ و الله موږ به نشره نیوې الله دې ګومان مکو چې ګرته څخلا شوې جوړه لانه انهم لا يعجزون یقینا دې نشي اجازه وکړي الا لرا کافرانچ قريش څنګه مکی ته ورسیږي د بدلی دغه ټول د پاره بيته یې شروک الله بلد روان دي چې مسلمانانو ته تاسو متئره کوي

او تیار کړئ د دوی د موقعیبي د پارا سمرچي طاقت لري تاسو من قوه د قوه ونو ومربات الخيل او د شاتني د سننا شمر جنگی سامان چې به یې ځان تکړه کوي ترہیبو نبیه عدو والله و عدوکم چې روایته سپاغي سره دښمن دل او دښمن استاسو و اخرین مینه دونه مونور کسان شواج دوینه تاسو یو دښمن لو استاسو دښمن بهریګ دله دښمن بميري بج نور بميري ګل مطلب منافقان دي وزايرة كي خدوه يستاسو مال جري نو دا طاقت ويني دا زور ويني أسلحي ويني دوي بم جري تعلمونهم جي نبيجني تاسو أغوي اللهو يعلموهم اللا بيجني وما تنفقو من شيء في سبيل الله أغسا خرج خرجكو تاسو سشيب لا رد الله يوفي إليكم نبورة بورة بدر تاسو تا وأن وتم لا تظلمون وبتاع ش بظلم نکی ګر چې کلم مؤمنان جنگی تیره شروع کی او تاخه ډیره خپل نو دښمن بمرعوب ش مرعوب و بیریږي چې راخدوی خپل زور ورکو اس لهوله او طاقت خډیری نو کیدی شي په دیوخه غوی د صلح پیشکشو کی مسلمانانو ته چې رازی صلح کوونو اللوي بسوله پا... سوله کول پکارځي ځکه چې جی... کله سوله کې لوی فایدې دشمنان چې له هغه د ایمان پر وړو کې سوچ کی اسلام ترننږي د دعوت مو قمي له وي او ا جناحو للسلم فجنح لنا او کما اله شي د یشله ته نو مایل شي ته مریته وتوكل على الله عزن وسبره با باندي انه هو السميع العليم يقيننا خاوري دنكي خبو هدي او قدي شرتا اللوي كدا كا فرند السولي بذريه تصل دو كدركي نايبر امر الله وان يريد ان يخدعوك او واري ديتجو كدركي تالر فإن حسبك الله نيقين كافي ديتال الله هو الذي أيدك بنصره الله غزاتي تي مزبوط كريت مدد سرا وبالمؤمنين أو ولو سرا دا مؤمنان لو الله تعالى وألف بين قلوبهم أو من راوسي دا د ژوند په دې معنی چې لامینه مله راوستي لو افقت ما في الارض جميعا کچری خرج کړي وي تا غ سچي بزمه کې کی کیدي ټول ما الفت بين قلوبهم مين بنو راوستي ته په دې معنی د ژوند روي کی ته په پیسو خن راځي دا خدای سبحانه وتعالى خاص رحم او کرم دی چې په مؤمنانو باندې کړي دی خصوصا صحابه کرام انصار ته ګوره هغه خلک دي چې دوی په سونو کولو باندې د شمناني رواني او د ایوب الله به خلک وجهه ایمان هغه نعمت چې د برکت الله سبحانه وتعالى هغه شیخ د شمنانو مرونه کړو الله وکړه هر څول کې کنه نو دی په ژوند کې ومنره نوري ولکن الله الف بينهم مگر لا مينراوست بمينزد دويکي انه عزيز حكيم يقيناغه زور ورده حكمت وانه يا ايو النبي اي نبي کثرت د دشمن الله ويته دوکد کيد سولې د سولې په په دې خبره کي دا ته ویژه رساله کومه مونږ جي به جنگونو ختمو بيدره دوکدري کينو اي پیغمبر حسبوك الله پوره دي تعال الله ومن اتبع كمين المؤمنين او غتشاله رجيتابي ديرتابي درځست مؤمناننا يوم التبدال چ هلست د پرم کافي او د کوم مؤمنان چستابيدار دي الذي د پرم کافي او بل متلبدري شي پیغمبر ستاده پرخه الله پوره

إن يكم منكم عشرون صابرون كي استاسن الكسان صبرناك يغلبوا مئتين غالبكي جبا وسوا وان يكن منكم 100 او كي استاسن يَغْلِبُ يغلبوا الفا نغالبكي جبا من الذين كفروا دكافراننا بانهم قوم لا يفقهون. په دی وجه چې دوی د شي قوم دی چې نه پويږي کافر وې دې قوم دی چې نه پوي دلته ګوره دا واده الله کړو د مؤمنانو سره چې شل مجاهدين چې صبر وکي او ثابت قدمي سره ودريږي نو دوی په 200 زور ورکیږي او صلیب زرو باندې زور ورکیږي دا ایت بدر په موخه کې نازلوي و چی... مسلمان مسلمانانو ته د حکم شیو چې یو مسلمان بدله کافرانو په مقابله کې ولاړی د غوی په مقابله کې وا شخصي سره په مقابله کې یو تختی بنه بلله دا مثال سنکړه چې مسلمانانو کې کمزوري ده الله دا خبره سنکړه چې یو تنبه د دوو مقابله کوي الان خفف الله عنکم وسسانيروستالا بَتَاسُ باندي وعلم ان فيكم ضعفا أَغْبُوَ وجيرقينم بيتاسو كي كم تيادا فإن يكن منكم مئة صابرة نكيس سلكسان سبرناك يغلبوا مئتين نغالب كي جباب وإن يكن منكم ألف أو كيس زركسان يغلبوا ألفين غالب كي جباب بإذن الله فمدد الله والله مع الصابرين اولا مل جريد صبرناک دي دا کمر روانه چې د نو دي تعلق <applause> د جنگ بدر د قیدیانو سره دي بدر د جنگ کې کل مسلمانان واپس راو د بدر د غزان او یا کسن کافران د قریشو وجلشی او نور او یا کسن د قیدیان شی سوال بیا دا پیدا کیږي چې قیدیانو سره څه کوي امام مسلم ده حدیث راول امام احمد بن حنبل ده انس بن مالک رضی الله عنه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه کرام سره مشوره وکړه ساوکو عمر بن خطاب رضی الله عنه ده مشوره وکړي چې دوی د قتل کړي شي ابوبکر رضی الله عنه ده مشوره وکړي چې رسول فی دیه به دیوالو پری به د مخفل خپل واندی سباله مسلمانان شینو کړي شې د کیخي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ده ابوبکر صدیق رضی الله عنه پرایب اند عمل وکړو به په ورځ کې راځي چې کله عمر ابن خطاب رضی الله عنه د راغې د دوی خواته ابو بکر صدیق او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ورته فرمایل وی چې د بدر د قید یانو د فدیه غستو په وجو په مسلمانانو باندې د الله عذاب د دیوري نمځهت نږد یوونی ته اشاره وکړه یعنی مطلب دا دی چې د دې کې عمر ابن خطاب رضی الله عنه خبره منل اغه غورو و وجه څه ده الله وجه ذکر کوي چې دا ولنه جنگ په دیکی فدیه غسته خنوي فدیه غسته خنوي چې په دویلنی جنگ کې د کاف ایران وینه ډیره توي شوی نو جوبه یې رې دلې نو پر روان وخت کې به دوی د مسلمانانو نه همیش په یره کې پراته وي دا نه چې فدیه غسته حرام دي جیز دي ځکه خو الله به اجازه تر کوجه خره یوس هظمر دي چې په دویلنی جنگ کې د دې په ځای قتل غورو ما كان لنبي أن يكون له أسرا ندي مناسب بغمبر لراتي شديا غلر قيديان حتى يثقن في الأرض ترديش دير روينة توي كي تريدون عرض الدنيا وعلي تاسو سامان دنيا والله يريد الآخرة والله غالي آخرة والله عزيز حكيم والله زورور حكمة والده لولا كتاب من الله كشرت نواحكم دَلَّا دالا سبق شمخكي لمسكم نخام مخار لبويتا ستا فيما اخذتم فسبب دَا مالتي غستي دي عذاب عظيم عذاب لوي وعذاب نولي شيء او ما فيش زكي الله حكم نازل نو يودا چې الله حکم د مخ کې نازل خبر الله مخ بل لا شيء <applause> دوی ولا الله عذاب نولي كذا فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا بس خري دا غمال نجي غنيمت حاسل كريتا سو او وباك خريوس دا مال حرام ندي تلتا مسألة دا ندي چلا دا دوني حرام وما جايز دي خذ نفيدية بزيبان قتل لي غورو واتقوا الله ويريقي دلانا إن الله غفور رحيم يقين الله بخنك رحمك ونك دي در روان آيت عباس بن عبد المطلب رضي الله عنه ببارك نازل الشيو بدر در جنة چكلا مسلمان روى بشو زنسر قيديان روستو نو ديكي وكسو أبو اليسر كعب بن عمر رضي الله عنه اغه دې ځان شریف قیدی راوستو حققيدي او عباس رضی الله عنهم چې اغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ترو راو واستو په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پس په پیغمبر صلی الله علیه وسلم اغه تم د فيدي ورکونو خبر وکړه اغه وی چیزه کو مسلمانې مې رسولاني زمو مسلمانو خو ځان و پټ ساتلو پیغمبر صلی الله علیه وسلم اوتي چې الله استه په اسلام باندې ښه په ه لري کته ریشت نه الله بتل دی اجر دې ریک خود ظاهری حالاتو مطابق با تدخپل زان او دخپل الدوانو او نوفل او بالعقیل نو دا دی دوانو فی دیا من مورکی نو اللہ دا ایت نازیل کو یا قل لی في أيديكم من الاسرا ويا آیا غچاتا چی دی پلاسون استاسو يعلم الله <سؤالي> <سؤالي> في قلوبكم خيرا كما لوم يلا تبجرون خير خير نمرد ايمان دي كاستاو كي ايماني خيرا ندرب كي تاسو غورا ندرب مما اخذ منكم داغي مالنا چه غستي دين الله دير صدرك مؤمنان و الذئيريه لا تتابعكم بالمال وركوي كدام التشور كوتا شو وي مؤمنان الله بدل بران وقت الدين غره جي مال بدل دركي دين غره حالت ولا بتا شوروري ويغفر لكم وبخانبه وكتا شوتا والله غفور رحيم ولا بخانه كون کي رحم كون کي دي زك بيروات کي رزي چي د ابو موسی اشعري رضي الله عنه روایتت ابو العلاء حزرمي د بحرین نه تقریبا اتیزر رقم پیغمبر صلی الله علیه و آله راوړي چریدینه مخکې دومره زیات مال د پیغمبر صلی الله علیه و آله چانه راوړي نو چې کله دې تقسیمول شروع شون عباس رضی الله عنه او خپل فيدي او ترې د کلي چې رسول الله یله مته ته ویلی چې مسلمانانم الله غایتمنه ځل کړو او د ویلو ګټه سپرشتین مؤمنانی الله بلد دین لري صدرک پیغمبر صلی الله مسکه اجازه درکوږي څومره مال وله شي ويس نو یوه دومره مال هغه راجم کو چې به وچتولین شو دومره مال <سؤال> راجم کو چې وچتولین شو نو دغه ایت چې الله <سؤال> وی په رسر درک وای ويریدو خیانتک او کغوانی دوی خیانت کوالتا سره مرته مشرکان دي یعنی کوم مشرکان چې تا له په دې در کې وزاند نه خلاص کی او یا په ظاهر کې و چې مسلمانانی او تعالی خیانت تر کې تاسو خیانت کوي فقد خان الله من قبل یقینا خیانت کړو د الله سره مخکې د دین یعنی هر شرکی کړو د خیانت د الله سره کنه فامکن منه بس قادر کړي کړي الله ته پدې باندې والله عليم حكيم والله په حکمت وان دي زه بدر د واقعین بعد مسلمانان په دړي دلو کې تقسیم شو یا دي چې بدر د واقعین بعد مسلمانان دړي قسم شو یو کوه دي چې معلوم دي د الله په لار کې په ځان او مال سره جهاد کړي هغه جرټولم کړی او دوی ماګه د جنې انصار دي چې دوی د پیغمبر صلی الله علیه و محمدیینو ته پناه ورکړې وا او ډيري قرباني نور کړې د دوی د الله په نش ډیرو چت موقام دي او زکه الله دوی مبارک با با وي چې دوی په مسکی د دوستی می او میراث بمي ما د خبره مخ کی ذکر کړو چې مخ کی دی سوا چې میراث و ملګریتم میراوي دو او بیا د میراث حکومت ورساله من څکړي امر ابو شمک دې ویل چې نو کې اولل ارحام بعضهم اولي ببعض خپلوان به ډېر حق داري دې سره دا مثلا منسوخ شو غدري مدلاغه مسلماناندی چغوی د کافرانو په ځمکه کې اوشيږي اجرت یې ورنکو نو داخلك د لپنې کمزوري مانو ولدي او دوی او دې مخکلو مسلمانانو په منځ کې د وراثت سه مسلم نشتي هغه شان دوی شتي باندې سنجيږي خپلوان ځکه ده تردیج دوی هجرت ته کو مدینه ته راشي الله دما تاسو خلاص زګر کړ او صلی په دې تو کې مدق خلق ذکر کوي ان الذين امنوا يقينا كسان چې ایمان راوړل او راوړل دي وحاجرو وجاجه هجرت کړي او جهادي کړي دي به امواله او انفسه په خپل مال او ځانونو سره په سبیل الله پلار دلکی دا قوله په سم دي والذين, كسان كسان والذين آمَنوا ونصروا وغكسان چي زي ور كريد أولئك بعضهم أولياء وبعض دا كسان دوستان د والذين آمنوا وغكسان چي ما ولم يهاجروا هجرتنا ذِكْرَى من ولايتهم من شيء نشتي تاسو لرد دوستاني دا غوي حتا یو هاجرو تردیج هیجرتو کیا غوی هیجرتو کی بیا دغه شرم دښانتو ستانه ساتي سنگ چی دی اولونو پمنسکره و انصارو کوم فی دین او کمرست غواړی ستاسو نه په بار د دین کی فعلیکوم النصر نو لازم ده پتا شو باندې مرسته کول د دوی سره وزله له صحته بلده مسلبین کړه کداخله داغه کافرانو په خلاف د خپل دین دی حفاظت لپاره اے مؤمنانو ستر سونه مرسته وګړي دا کوم چې هجرت نه دی کړې کدوې ستر سونه مرسته وګړي نو ګوره مرسته وکوي په یو حال کې الا علا قوم بینکم وبینهم میثاق مگر په مقابل دا قوم مگر مقابل مگر په مقابل دا قوم کې چې په منستر سوپ منځ منست دا وې کې لو زیدا من بتوسین شي کولې زګمنګ بار بار دا خبره کو په درسونو کې عامو درسونو کې بار بار کړی چې د دین د جذباتونو نه دی ګوري او د شیخ علوي وي دا مؤمنان به مستغفر او تسبه بنکوي ویلی بنکوي زګ چې هلته مخکلو شي د قوم سره کوم ځګی جوړوي دی د قوم سره چې خنو سبق یې وجود په سعودي او ودې جته کې هجرتو کې د هجرت سره په اړه والله بما تعملون بصير ولا باغ عملون جتاس كويل دن والذين كفروا بعضهم أولياء بعض أو كسان جي كافران دي باز داغوين دوستان دباز دي ديو خمين محبت كي دوستي الله تاسم كو إلا تفعلو يعني كذا لا ده حكم مطابق مسلمان اخبر منسكي ده ويستوي ونكي كنا. او ده كافران تعلق على اللغه بري نكي شي تكون فتنه في الارض وفساد كبير نشيب با فتنه باز مكاكي فساد والذين امنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله او انك سانتي ايماني او هجرتي كردة او جهاد كردة په لار ده الله والذين آووا ونصروا او کسان كسان زی ور ده او مرستي دا. هم المؤمنون حقا ده سان هم دو مؤمنان دي بريشتيا لهم مغفرة ورزق كريم ادوي ده بارا او رزق دي زتمن والذین آمنوا من بعد اوه که شه چې مانی راوړل د ورستو د دینه او هاجر او هجرت کړي له ورستو د بعض مفسرینو کلی چې سوله دوی بینه بعض لري کلی بدر د غزانه اغه سکه مانی راوړل د ورستو دینه او هاجر هجرت کړي او جاء رجو ماکم اوجیا د کړي په ملګرتیاسته شوکی فأولئك منكم ودرك سان يعني استاسو ندي يعني وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله أو نسبيخ بلوان باز دو دير لايق دي ده ميراس ببازو سرى بحكم دالاكي انصار انسروا المهاجرين بمنسك دو و تاسو یې کې نه جران سارو او د مهاجرینو په منسکیم د وراثت مسله وا او د دوستانو په منسکیم دا وا په دې چې کلام نشو کړوي جنا نسبیخ پلوان د په میراث ډیر لایک دی دي. ان الله بكل شيء عليم یقیننا الله پارشي باندې په حجی اوس دینه باد د دینه بعد دی سوره التوبه سوره التوبه د مدنی سورته او په دې کې یو سل نه وی شایته دي یعنی یو سل یو کم د دې شایته دي دته سوره البراءه وملک او دا په نهم کال د هجری کې نزل شوی دی د فتح مکه نه بعد فدي صورت کې الله سبحانه وتعالى د مشرکان او اقسام بین کړی د منافقانو منافقت په کلافه پناښنات رکیسر راغره کړې زي په ځل لمن کړې د چتا صوبه د مشرکان او کافرانو د منافقانو د صفاتونه نو وی د دوستینه ادينا بزن لري ساتي الله دا صورت په زما نه کې نازل شیری چې له حج نه اوپر شی وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نه هم کاله نه هم کاله هجرت د حج د پیرا کوم امیر چې تاکره وغاب بکر صدیق رضی الله عنه هغه ولېګو وروسته پسې بیا علي بن ابي طالب رضي الله عنه او هغه ته و چې ته به سو اعلانونه د کافرانو په منځ کې وکي ابو بکر صدیق رضي الله ان چه یو یو بجو کی چې چا د پیغمبر صلی الله عليه وسلم سره لوځ دی او جنگبنديان د غوي د پار صدور میشتي نیټه ده او کچا د لو شپه بند یو کرنجه ته ديمش دویم دای چی د بیت الله نه با شوک په لغله طواف نه کوي او دریم دا چې کله بمشرکان حج له ناراضي چې چې مشرکان وربې لوې کړي انما المشركون نجس د پروتې نه براځي بل اعلان دا و شو چې جنت به نه داخليږي مگر مؤمنان دا سلو ر الى نونوشو وعدا علي رضي الله عن كدوا عرفات و بمينه و سوره كي الله سبحانه وتعالى وي من الله ورسوله اعلان بذاريد الله ده طرفنا و ده غنا الى الذين عاهدتم من المشركين اغسنت چلو اس کړه تا صدا غوي شر د مشرکان او له ځمات کړي ده تاسو چې سره لوځ کړي د غوي مات کړي اعلان د بازاري د خلک ووري الله بازار پیغمبر صلی الله علیه وسلم د غوي له بازاره فشیحو فی الارض اربعہ اشهر بشوګر زی پزمکه کیسلور میاشتي واعلموا أنكم غير معجز الله أو بوشيتي بشيكة صدقني أجزكونك يالا لرا وأن الله مخزي الكافرين أو يقينا لا كيد كافرا لرا فسيحوا مشركانو تا The Peganبر الله عليه وسلم ترفنا الصدور ما يشتموه لتورك د غیبت ده د لسم د زل حجینا تردا لسمر به وسانی پورو نو دوی ته د ویلی شیوه ک په دی موده کې ستاسو خو خوینو اسلام تر وړی یا به جزیره العرب نو زی او ک شوک پاتیشو دلته نو غو بن یو کیو قتلګی با, با د مشرکان ته مهلت ورکړی شو ها د سلور مېشتي موده چې کوم ورکړی شو د هغه څاند پاره یو چې دا غوي موعده د دینه کموي د چهل سرچ موعده صدور مېشنه کم شي دا و د غوي شرم موعده صدور مېشتي شو دریم یا د چهل سرچ پیغمبر صلی الله علیه وسلم هیڅ د ورځې نې کړې او غوي د پیغمبر په خلاف سجنګوم نې کړې دا غوي شرم د صدور مېشتوماید شو دریم د چهل د چهل سرچ پیغمبر صلی الله علیه وسلم د غیر معينه مدید لپاره موعده کړی لکه پو چينلې کې غوښمه ده شي ویل د غوې لپاره مسدور میشته مهلت شي ها هغه کبیلي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د غوې سره د صدور, صدور میشته نه زیات موعده کړي دا او هغه موعده هغه مدته معلوم دی لکه مثال کې ویل چې شپږ مهلت موعده وي او پای پا کیله مو ده باقي نو هغه موعده پورې کیږي بیا بلوز نه ماته ځګلته لا وشوي ا دفر که سیاستور ملک سټ مخکوېچي اغه کسان چې د ابو شره صدور میشته نه زیات موايده مو شېو ده خو مدته معلوم دي نو دیت صبر کی هر څه اغه دي چې مدته نه معلوم دي نو لاوی هغه صدور میشته شو دغه خبره الله کوي پدایې تونکو واذان من الله ورسوله ال الناس او يا لاندي دترف دا نهدرس دا دا غناخ تا يوم الحج الاكبر فورز دلويه حج ورز حج حج الاكبر اكثر مفسرين حج اكبرنا مراد اغا دا اختر اولاني ورزدا فكم ورجي هجيان قرباني كي او لوی جمرولی جګیر زمون خلق لوی شیطانوی او بیا طواف کوي صفا مروه کوي وختلری کوي دغه د مینا دورې چې کومه د اولنی چاګیتي ومنحره ولیکي نو دا مراده چویل <سؤال> عرفات ورشت مراده فضلته وفای دی ذکرکب بس خلق اکثر د عوام بلکی یوم منګلٹری وخت ذکر کیږي چا دسی حج کو چاګیته حج اکبر وي لکه ته چاتري کوي ههجه وګور هه جیکبر دوی کما اجده ویچاغه هجته هج اکبر ویچاغه عرفات تورز و جمی ورس پکيو زیش دا با تيلو به سند خبره ده په دې باندې هیڅ دلیل نشتی هیڅ دلیل پینشت ها دا سئلاندل الله طرفنه او پیغمبر طرفنه ان الله بریئ من المشرکین چې کینن بيزار دي الله د مشرکانو او رسول او پیغمبر داغو پیغمبروم بيزار دي فاينا توبتم فهو خير لكم نو كتبو واستات شنو دا بری غوريته سولره ایشور مشتګ کې څوک اسلام قبردا هډه راخاله وإن توليتم أو كم اخوال أو تاسو فاعلموا أنكم غير مُعْجِزِ الله. تي تَأْسُ نَشَيَ تاسو لَرَىٰ وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. أو زيري ورك كافران تاب دردنا كذاب إلا الذين عاهدتم من المشركين. مقرأ كسان چله وشکړه تاسو دا غوی شره د مشرکانونه ثم لم ينقصوكم شيئا بیا کمانه د کریسټاستونه په وعده کې هیڅ کمه یعنی غلوځینه د مات کړې ګرداګی مطلب شو داګی چې دوی دا سره سلورو میشتونه د ډیر مودې لپاره ام وعده شویل داوی که دوی په لوز باندې ولاړی ولم يظاهروا عليكم احد او نيم دات كريستا بخلاف خلاف فأتموا اليهم عهدهم الى مدتهم نبورا كيد دويسرا اللوز دوي, دوي ترمودي ان الله يحب المتقين يقينا من كيد تقوى ولو سرى فاذا انسلخ الاشهر الحرم

فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم نوجني مشركان كم زيكي تيومم ويغوي لرا وخذوهم أو نيسي يغوي واحصروهم أو بنك يغوي لهم كل مرصد أو كين يغوي تبار مرشكي فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة بس كتوب ويستاوي او بابندي ولد من زور كوي زكاة فخلو سبيلهم نخالكي لا رداغي بيابو تسنوه بيابو مؤمنان شنو إن الله غفور رحيم يقيننا لا بخن رحمك رحم وَإِنَّ أَحَدٌ مِنَ الْمُشْرِكِينَ أَوْ كَثِيرٌ يَوْمَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ أَمِنْ وَارِئِ اسْتَأَنَ أَمِنَ سِرْفَارَوړی داوس داغ مشرک مسله دا چې د موحدی په دې موده کې یاده سلور می شوده مودې ته ریډون ورسته ایس خبرنه د دې مسلمانانو نه امن واری ویلیام نغاری ویلیام نغاری د دې د پارتيوي ز قران واورم او ماته د پویډوی موقم له شي او زب اسلام کی سوچ کوم الله وکي او مشرک د شي وکي استجار کسان امن و غړي او وی چې مال مو قره کی زب د قران واورم ست خواته بدري شم په دې خبرو کې به سوچ کوم فاجره حتى يسمع كلام الله أمن وركاقه الترديچ ووري كلام د الله خبر د الله ثم بلغوا امنا باور سواغل رزيده من د وچ اسلام دمره خست دينده الله وي چې کله د الله خبر ووري او تاسو سره کیناستو او په دین کې شوچو او به واپس تو نلکم زین چې راغل د التخ په امن او امان سره ورسوي ګور

لو اسمنز د الله او پنځه د رسول دغه الله په دې کې د مشرکانو نه د برات او غوی ترې صدر مېشتو مهلت ور کول او حکمت به ني ولي فکم بری یاد کارو شو الله یو ګورنو وګورې د دنیا هغه زیات اوس ووري دقم چې تاسو سره د دومره د دې بغوز دي د الله دین سره د دومره بغوز دي د دې حقدار دي سنګ بعید مشرکان سره لوج ها الا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام مگر که سانچي لوز ور سره کړی تاسو په خواجه مسجد حرام کې د یو قبيله چې دوی ته ویل کېږي بنو بکر ابن کنانه دوی له پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره د سله حج دی په موقع کې د حرم په خوا کې موعده کړی و الله ی دې خلق ندی فمستقیمو لکم فاستقیمو لهم نو ترسیب نو ترسو پوری چکل کیه غوی په واجب باندې نو کل کوشش هیته سم دغوی سره چاغوی له وس دمت ته څه بله وس پورا کوي ان الله یحب المتقین یقینا الله من کید متقین انصر خو څه خبر له واپس راځي څنګه بیت مشرکان سره له وس قلت له أخي سجل كده اللي كيف وإن يظهروا عليكم سنق بيد لوز لرأي وإن يظهروا عليكم أو كزور ورشدوه فتاسو باندي لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة نولي هاز نساتي فتاسو كيدخ علي ده لوز كده باني زور ورشو نو ګربې دې د نه ګوري چې زما ګ خپلوان دي او دا چې زما دوستان دي دوی سره واده شوې نه نه بيس خلنه ستي له کافرن بيګو يور دونكم بيفوایم خوشاله دوی تاسو په خپلو خلو او تابه قلوبهم و انکار کوي زرنا د دوی واكثرهم فاشكون او زياد خلق د دوی نه فرمانه دي اشتروا بآيات الله ثمناً قليلاً أغسط دي دوي فبدل دا يتن في كبيسي فصدوا عن سبيلي نومنا كيدوي خلق دالا دلارنا إنهم ساء ما كانوا يعملون يقيناً دوي غامل يغعملش دوي كي. لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة لهذا نكي مؤمن كي الولي وندل ندلوز وأولئك هم المعتدون أو دا كسانهم دوي أَدْنَتِيرٌ وتنكدي. فإن تابوا وأقاموا الصلاة بس كتبوا باسدوا ديو بابندي كي دمانزا وآتوا الزكاة وركي زكاة فإخوانكم في الدين نورون دي استاسو بدين كي ونفصل الآيات لقوم يعلمون أو تفصيل سرب ومن من قايتنا دبار دا قوم شبوي خاوس كمشركان بخفل موايدة ولا لني يستاسو بخلاب ضد رستو كي وإن كثو أيمانهم من بعد عهدهم أو كما تكرل دي يقسمون أخفل ورسلوا دلوز ددوينة وطعنوا في دينكم أو عيب لغوستا سوبدين فقاتلوا أئمة الكفر نجنق كيدا مشرانو دا كفر سرا إنهم لا أيمان لهم يقيننا غي نشتي هس قسمون دا اتبار ولا نشتي لعلهم ينتهون دي دا بارة دويمة وسلّا ترغيب او تيزي ورکه څنګه بجنګ نه کوي الا تقاتلون قوما اي جنگ نه کوي تاسو دشي کوم سره نکايسو ايمانهم چې ماکړې دي قسمونه خپل وهمو باخراج الرسول او يراده کړې ده په وسترو د پیغمبر د پیغمبر وستره نه مکینه وهم بدؤوكم اول مره وغي شروك لدى والزل اتخشونهم اي يريقي تاسو داغينا فالله أَحَقُّ ان تخشو بس الله دير لا يقضي ويريقي تاسو داغنا ان كنتم مؤمنين كي تاسو ايمان لرنكي خاله قادر دي بدي چې لدین د دشمنان په یو شیکړ کې ټول تبع کې خل اندازهونه کړې د جهاد حکم راوليغو ولي به دي حکمتونه سړي ووره قاتلوهم جمو کې د دوی شر يعذبهم الله بأيديكم عذاب بوركي دوي تالا فلاسونو ستاسو ويخزيهم ووبا شرمي وينصركم عليهم او مرست بوكي ستاسو سرب مقابلة دوي ويشفي صدور قوم مؤمنين او يخبك با قوم مؤمنانو ويذهب غيظ قلوبهم او بوبا زيغوسة زلون دا زلونو دا دوي غوسبا د مؤمنانو د جرونو چې کمه داغه وخت مشي زرونه به يخشي د دې پلاس باندې به غوته ذلت ورسې مشرکاتو ته غويبه ذلیل شي و يتوب الله على من يشاء او مهرباني کله بچي وادي والله عليم حكيم والله بها حكمه والده اسلدا ويجي دا مشکلات غره به پتا سورাজি قسمه قسم حالات تکلیفونه مته یوسته درسي امتحانات پرسي او په دنيا کې به مؤمن د منافق نه جدا کی په دې جهينه کې په دې سي امتحانات کې به مؤمن او منافق جدا شي کې نو د جهاد د مشروط یو مقصد دامه دی پر جهاد کې سخت د کړې تکلیف دی به کې نو په تبه کې لګې درښتونه دروژن ام حسبتم ا تتركوا آيا ڤومان كويتا جِبْرِيلَ تاسو بغير ذي أنا ولما يعلم الله أو تروس ندير أهكار اللَّهِ الذين جاهدوا منكم أو جهاد ولم يتخذوا أو نيديني وَلَا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجا او نیدنی ویل سی ودا لا نو ندرسل دا غنو ند مومنان نرازدار دوست الله بدیس مومنان رخکړک چې لاوی دوشتي غرسل د الله سره د پیرم سره د مومنان سره والله خبير بما تعملون ولا خبر در دې پا غاملون چې تاسو یې کوي مشرکانو بدې باندې دې پخړ کوي منګه آه ما الشيء حرام خدمتك ومنقل جيان ولو بوركو الله ما كان للمشركين ندي بكار مشركان ولا يعني نقبلي هذه يعني معنى هذا ان يعمروا مساجد الله تيجورك جماتنا دالا شاهدين على انفسهم بالكفر قديسي حالكي چګو ايک اون کې دي په خپل زانونو باندې په کوفر سره د پخپل منی چې موږ دې بوتانو د پراتې په دې شرکه کوفر کې اخته دي نو څنګه به الله دې نه قبول کړي د جمعتون جوړول اولائک حبتت اعمالهم داكسان برباد يعملون دا وفي النار هم خالدون أو بورك بدو يمشي إنما يعمر مساجد الله يقينا جري جمعتنا دا الله دا الله دا جلو القبلي من آمن بالله واليوم الآخر وقام الصلاة وآت الزكاة أغسوك شيماني راوالي بالا باندي او بورز داخرت باندي او با باندي كيدما نزور كي زكاة ولم يخشى الا الله او نيريجي دهيتشانا سوى دلانا فعسى اولئك ان يكونوا من المهتدين نوني جديدة شداك سام باشي دهيت والونا اجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام ايا كرزويتاسو و بوركا لا او اباد ولد مسجد حرام كمن امن بالله بشان دا ايمان را قل بندى واليوم الاخر او بورز داخرت باندي و في سبيل الله او جهادي كريب لا لك لا يستوون عند الله ندي برابر دي يبني الايخه ستو سمت لدی حجیان لو بورک ول مسجد حرام ابد ول د دې شکار دی لکه څنګه چې لمؤمنان کوي دا سلام غشان شو کوم چې ایمان په الله راوله په آخرت باندې جهادونه کوي سختي تیری الله یو نه نيژکی دي تاسو سیدنا حجیانو خدمت کوي او مسجد حرام ابدوي له دې خدمت کوي وې من نشتي او چې ایمان نینو یو نیک عمل ملنه قبله یو نیک عمل ها د دې کله کیږي چې لاله دې د دې خامل بدله د نړۍ کې ور کوي اخرت کې هیڅ هم نه خوشب دي د عمل درځه کوم چې د عمل کړي او خاملي له کوم شي کافر دخل کو سري احسان کوي او د غریبانو فقیرانو باندې خرچه کوي نو د تر دې عمل بدله په دنیا کې ملوي او په اخرت کې به هیڅ هم نشته والله لا يهدي القوم الظالمين والله دعيتنا كيقوم زالما نتام. اللو اذا خوشتمو من عندي سوك الذين امنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله أَغَكَسَان كسان ماني و هجرتي كردي و الله كي بأموالهم وأنفسهم فمال نخبل أو بزان نخبل سرا أعظم درجة عند الله دير لوي دي بدرجة بنزد الله وأولئك هم الفائزون أو داك سانم دي كام يا يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان زير بوركي دوي ترب سرد طرف ترفنا او برزاما دي سرام وجنات لهم فيها نعيم مقيم او بجنتن سرى دوی دوي لبا همشا خالدين فيها ابدا هميشا بي با باغيك باغيكي ان الله عنده اجر عظيم یقینا الله دا غسر لوی اجر دی او صلی مؤمنان د مشرکان او د دوستین مننه کی اگر کاغډی نږدې رشتہداری بیا به وسرم رښتینه ساتي دلته یو خبره هغه یاد ساتي الولا والبرا د لده پر دوشه د لده پر دښمنی د ایمان یو مضبوطه کړی د غوړه خبره د ساتي ګورې دا چا چې الله سره لګي زموږ سره لګي چې الله سره نه لګي زموږ سره نه لګي دا چې الله سره نه لګي کدا زموږ جویدې کمپلار دی کدا خزه ده کدا بچې ده کدا هر څوک دی زموږ سره نه لګي او چې الله سره لګي کدا هر قوم ولای کدا عربي کدا جمیلي کدا توردي کدا سپین دي چې هر څوک دی سر زموږ سره تبېت لګي زموږ روړي وله رو چې چی الټر الله دین سره لګي نه لدی چې دوستي نه منل کې چې کله ستاسو نېجدي خپلوان هم كافران يبقى بصورة دوستي ها باس حقوق دا سيلي داكي اغا با دا, دا كي او مين محبت دا دا بنا كه يا أيها الذين امنوا ايمان ولو لا تتخذوا اباءكم واخوانكم اولياء من يسيب لاران خبل رون خپل دوستان إن استحب الكفر على الايمان كخوخي أغوي كفر لرب إيمان باندي ومن يتولهم منكم أو چاچ دوستي وكرد أغوي فأولئك هم الظالمون <سؤال> نداك كسان هم دوي زَالِمَانْدِي إمام بيحقي أبو عبيد بن الجراح رضي الله عنه دَبَّدَرَ بدر پا ابو دا خپل ژوند خو راو بچیدو نبی په او پیر که ابو عبید الله رضی الله عنه کیږي خپل لري قاتل کو دا مؤمن دی او چې د رچی تکافرانو په سبب کی چېستا بلا رانو کوم داوی په شان دی ژوند دی له هم داوی په شان دی ځکه الله اوس په دې روان اېت کی هغه خلکو له دم کی ور کړی دا چې الله په مقابله کې د الله د دین په مقابله کې دنياله لا ترجیح ورکی پا دی خلکو باندی عذاب روان حالات و بدوی باندی رایزی قل كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم كتر يبلا رانستاسو أو زامنستاسو أو رونستاسو أو واموال نقترفتموها وغمال نجي قتل دي وتجارة تخشون كسادها او تجارة تيري جي تاسو تكيدو دا كوتا ترضونها او زينة او زينة توسيدو احب اليكم من الله ورسوله

انتظار كوي في السرد على والله لا يهدي القوم الفاسقين. أو الله هدايتنا كي قومنا فرمان تام. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة يقينا مرستك كريدة سر الله. قدير زينك ويوم حنين أو ورزد حنين. الله سبحانه وتعالى ترغيب ورکی چې الله تعالی تو سره مددونه کړې او کويبا قطعه شوبم jihad کوي دغه په دین باندې با عمل کوي په ډیرو ځینو کې وي الله تعالی سره مرسته کړې خصوصا راایه ده کې هغه ورځ چې هغه یوم حنین و لیکي په حنین دا جنگ چیده ده د حوازن قبيله حوازن چې کوم قبيله او نور مشرکان چې کوم دغوشي او زیشیو دا هغه جنګ دي او د مشرکان سره اخر نه جنګ دي د عرب مشرکان سره اول نه جنګ د فائدې دي ساتي هغه جنگي بدر دي او اخر نه هغه جنگي حنین دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم خلاصې ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مکه فتح کول نه خبر شو چې هوازن قبيله د جنگ د پاره کشان را جمع کینو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ازان سر دوله زر کسان ملګری کړو لاله بازو مسلمانانو په دغه موقبه باندې څه خبرو غړي چیرې نه منګډیری او دوله زر کسان دیول نه منګډیری نه خو برسنګه زوره وریو دا خبره نوخه پکاره نو کله چې دونه پوجونه او لخرې مخامخ شو نو حوازین ولدي چې وګوي په دې غښوښتونکو ډېر ماهر خلک اغه پدشي او د هر طرف نه پر دې مسلمانانو راغی شره وشت نو د مسلمانانو ګډ وډ شو د پیغمبر حسن مخای کی 200 کسان پاتې شو 200 نبی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دیکھ پہلی سور لینہ کو شو مشرکان طرف تور مخ کی شو او دی وی انا نبیو لا کذب انا ابن عبد المطلب زبر پیغمبر مدا دروغ نی زبر عبد المطلب زویم او بی اباصر رضی اللہ عنہ امر کو کی چې دا واژ دې تیزو هغه ته وی چې مسلمانانو ته आवाज وکړي چې رضی دی طرف پیغمبر دلته مسلمانانو ته راجم شو او بی جنگ شروع کو الله ولا فتح وکړه الله غورزیا دی ويوم حنين وطورش حنين إذ أعجبتكم كثرتكم كالتي تَعْجُبُكِ كي وا وليتاسو دير فلم تغني عنكم شيئا نفايددر نكراغي تَهِيْسْ فايدا فايده ديروالي كم والي خبرنا تشاد لا نسلم رستوكي كذا لك خلكي هو غبي ورش وضاقت عليكم الأرض بما رحبت او څنګه شی و په تاسو باندې ځم کې سره د پرا خوالینا ثم ولیتم مدبرین بیا وګرځې دې تاسو د میدان جنگ نشا کوونکی ټولګرود شو کنه ثم انزل الله سكینته و ير اولی ګل ارم خپل اطمینان او سکون راولېګو على رسوله خپل رسول باندې وعلى المؤمنین او په مؤمنانو وأنزل جنودا لم تروها أو ربيل غريديسي الخ كريتي ندري وعذب الذين كفروا أو عذابي ورك تا وذلك جزاء الكافرين أو داس زاد كافران ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء بأر مهرباني وكرا الله ورستو ددي دي غلبين فاغا والله غفور رحيم او الله رحم كون دي دغينا بعد هم خلق با اسلام كرا نوتي لله برحم كره يا أيها الذين آمنوا أيمن ولو انما المشركون نجس يقينا مشركان فليتي فليتي باطني فليتي باطن الظاهر ني مراد ده مطلب ني كده ده كافر ببدن لباس فليتي لغي دري دا ذات لرسات كده شيء ظاهره كي بدن پاک ساتلي دلت مراد فليتي دا دا فلا يقرب المسجد الحرام بعد عامهم هذا نउने جنیز دیکھیگی مسجد حران تورستو دکال دوینا چیندے نام کالت مراد وان خفتم عيلة او کیریگی تا شود غریبینا چردا فرس بنشو فسوف يغنيكم اللہ من فضله ان شاء نذر د جمال در به کتاب شولر الله د خپل فضل نکوه واری ان الله علیم حکیم یقینا الله په حکمت و لد دا خد مشرکان خبره د شومل جراوانو و زله کتابه مسل بالله بیني اهل کتاب يهود و نصارا و دوی تر پم روودي دا واري هجي اسلام مني ډیر راخه ده دا دا او بیا بل اختیار ده ک جزیه ور کوي او د زی لټ سره جون تیری هم شهدا ک نیکی به جنگ دي دز کله دا وی خبره به نه بس ولول کلی جدايه ته د بنو قوريزو بنو ندير په بارک نازل شي بي پیغمبر سره سم دا وی نه جزیه غشت غویمه ب جزیه ورکو ټیکس ورکو جزیه څه ته پورک کال یو مسلمان ملک مسلمان حاكم بكافر باندي سما المقرر كي ديد دي جيزيو يتكس تكال بنو قريزة وبنو نزيرو يشمون بور كوي دا أولاني جيزيو بيسلام قاتل الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر جنكوي كسان ايمان با دا كسانو شراب شيء نلري باللا باندي ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله أو حرام نقن يا غس تي حرام كريدي الله ورسول الله، ولا يدينون دين الحق، أو تابدارين كيد حقد من الذين أوتوا الكتاب، دارك سامينا تي ور شدة وَرْتَ كتاب، أهل الكتاب يا الله، حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. تردی چې ورکی هغه یو ټیکس په خپل لاسه وغوي بز الی مسلمان یوهو جو نصروغه غلطي عقيدي به ني چې مسلمانان او پیجن او تدوي سره د جنگ د پره پورته شي او چیرته داونه چې چی زمونږ دا او د ویلاري او ده بزوي وي منزل د ټول یو ده هو لاري جديدي دا, دا وره زمونږ منزل او د یو منزل یودي وقالت اليهود عزير ابن الله أو يهوديان عزير عليه السلام زيد اللادي وقالت النصارى المسيح ابن الله أو نصارى عيسى عليه السلام زيد اللادي ذلك قولهم بافواههم داوي دا بدليل بخلو دا بخلود بدللاله سير بخلبن دوي يضاهئون قول الذين كفروا من قبل مشابهت كي دويد دا كسانو سرا چي كفر اكرل دوينا كافران ترشي قاتلهم الله لا ندهو بدوي باندي بان الله أنا يؤفكون سنگ لكي حقنا بل بماري داوة اتخذوا احبارهم ورهبانهم نولي يخفى المليان ويخفى البيران اربابا من دون الله حاكمان دا حلال وحرام حرام دلنا دا يبقى بالا والمسيح ابن مريم وعيسى زويد مريم في كدا مسلوتي دا خفى الموليانا وبيران الى من شريك عدی بن حاتم رضی اللہ عنہ مشهور حدیث دی جدید الجاہلیت په زمانه کې نصرانه او چې کله اسلام قبول کو دا آیت ورودل پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ویل یا یا رسول الله موږ دغوې نصیب معبودان خو نه جوړ کړتي موږ بندگی کوله چې الله وي اتخذوا احبارهم ورهبانهم ارباب من دون الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ویل چې هغه وي شی حرام کته شو بحرامو کنو یا وی جاوي شی حلال کته شو بحلالو کنو یا د دې معنی کې د توچی له سویلۍ څخه دی نو خو دې کې تا وی کنه د الله سره به حکم کې شریک حاکمان دي دې جوړ کړو دا مرض نن سبب په دې امت کې په بازو کې شانو کې شتي د مولایان سم راوچت کړی دی واغه درجه د رسولي چې مولای سیبوي امام سیبوي کتاب ولوی چې حلال دې په بیا حلال دې کته زردلې د قران او حدیث سره ورنیو کتل پیغمبر خبر ډیر وروډه کوي منی در او زمونږ موليص سب زمونږ مذہب زمونږ ایمان الله وبوګي دا بماری و درشانی عیسی علی السلام داغه بندګي به کوله راغره یو اله جرکل او ما امروا الا ليعبدو اله واحده او حکم نری شو يا ابو ايتا مگر د دې چې بندګي بکوي د یو معبوده لا إله إلا هو نشتاق دار دبندكي سوى سبحانه عما يشركون فاك دي الله داغين جدو شرك جولي يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم وَالدُّجِّي جي ملكي رنا دا الله الله أكبر يعني كوشيش دو دا هر وخت دین د دي دشمنانو د کوشش ته دا, دا خبره ساتي الله ای کوي را هر وخت دین د دشمنانو د کوشش ته چې په دې خپل پوکو سره په خپل باندې چې کوم پوکي ورکی په دې سړي اسلام غرانه کمزوري کې په اړ طریقې کې ځکی کمزوري کې ورب العالمین او یلان کړي وي اب الله الا ايتمنورا او إنكارك کوي الله د هر سنه مگر دا چی پوره کوي برنا دا خبره الله ويجي جدا به بورا کوم بورا کوم یا دا چی پری دی الله هر سنه مگر دا نه پری دی او دا چی خپل دین الله ګډ ګډ تر سي شو کی واړو کنه ولو كَرِيَ الْكَافِرُونَ کافرون اگر ک هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق اللاغزات چرویلی غ خپل پیغمبر په ہدایت سره او په حق دین سره ليظهره وعلى الدين كله د دې لپاره چې غالب کیدل را په دینونو ټولو باندې ولو کرها المشركون اگر کبد غني مشرکان او صلی الله سبحانه وتعالى د يهود او د نصارا او د علما او د غوی د پیرانو حل بيني او پدې کې دا خبرې اجساتی مفسرین دا خبر لیکلي دا علماو چې دلته دا آیت عام دی د سیمولانو د سیميران د په امره مت کې ډیر شي وي دي او يهودو کې په نصارو کې دا خو نه مخ کې چې کم قومونه زمنګ په دې امت کې چاوی دخل کو نه په باطل مالون خوري پدوکو دڑا کو سره ومنکی خلق دا يا ايها الذين امنوا ايمان ولو ان كثير من الاحبار والرهبان لا ياكلون اموال الناس بالباطل خامخ خاخر مالون ده خلقو پنا ويصدون عن سبيل الله او اكي خلق دال دلار دال لانا والذين يكنزون الذهب والفضة او اغا سانتي كيس رزر او سبينزر ولا ينفقونها في سبيل الله او نخرج يا اغا پلار زكاة تنو حق تنو فبشرهم فبشروا بعذاب أليم نزير ورك ويتبع عذاب درناك أخرتك آخرت بدا حالي يَوْمَ يُحْمَى عَلَيْهَا فِي نَارِ جَهَنَّمَ فأغور الشِّي قَرْمُولَكِي گي باغَ پُور دِ جَهَنَّم فَتُكْوَى بِهَا جباههم بَزْدَاغَلَكِي گي سر سَرَتَنْدِيدَ دُوِي وَجُنُوبُهُم مَوْلَخُنَ دُوِي وَظُهُورُهُم مَوْشَاقَانِ دُوِي هَذَا مَا كنستم لِأَنفُسِكُمْ وَارْتَوَلَكِي گي بَداغَ شِيدِ چ جمکړو تاسو د خپل ځانونو د پاره فذوقوا ما کن تم تکنزون نو وسه کې عذاب داږي چې تاسو به جمکاو او صلیح سبحانه وتعالى بيد عربو مشرکانو با جرمونو بیانې یو د نړۍ چاوی بل لوبي کولې په دې سلور میاشتو کې دا کوم چې الله حرام کړی يزتمري ماشي ديال اشهر الحرم رجب ذو القعده ذو الحجه او محرم نديب بخولي مرزي سره مخكي كول ورستكولي لك فيو قبل ما دي بيملك ولا او ماشي بمثال كذا رجب هو ندخو باشهر الحرم كلي نديب شيجلكو و الى جي دي دي بل بعد رجب لقليتكو او كلا بي مخكي بكو د توجي جودي كلي إن عدة الشهور عند الله اثنا عشر شهرا يقينا شمار دمياشتو بانيز دالا دول اسم في كتاب الله بحكم دالاكي يوم خلق السماوات والأرض فاغورتشيبي في دي اسمانو نوزمكي منها أربعة حرم داغين سلور مياشتي زتماني دي ذلك الدين القيم دا مسجد د دین دی فلا تظلموا فيهن انفسکم نو صلیم کوی پدی کی د خپل زانو شرع ظلم خو په هر میش کی نراوري خو پدی میشتو کی بیا د اغیرا تاکید دير کی هیڅ غیره پدی میشت کیوبه ګنا دیری نور ظلم کار قسم ظلمی هغه پدی صدور میشتو کی د دین لوج کی میشت بطول کی حرام وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة أو جنك ويد مشركان طول سرا لك جنكي جنك دويتا سطول سرا واعلموا أن الله مع المتقين أو بوشي جي بيشك اللام اللي متقيانو التي کلم تاسو د دې آیتونه حدیثونه وینئ چې عامي نو دا مسلې دي شینی دا لري د پاره شرطونه احکامی تفصيلي نور آیتونه نور حدیثونه د ټول چې ترجمه کیږي د دیني علماء او مسنرو باسي او ستداه تورږي کوم چې مشرقي وځنه هر مشرقي وځل خو ناروانی دی ناروانی دی بعض مشرکان وځل روا دي د بعض وغه ناروا دي او تر دې ته ترجمه اوري او بژورسي لازم به علماء ترجوکه او صرف لفظی ترجمه زکه من بار بار وایو لفظی ترجمه شریف چې بالکل سره وضاحتې پدې سړې نه پوي دا منګور لفظی ترجمه کوو مختصر هه مجبور یی بیا بزینه کو وضاحت کو چې کمش کم دا ورېدون کې بس غو پوه شي کړو هدي سره وانه لفظی ترجمه چې کې به یې پوه ریش لازم بروجوکه علماء اباقی تفصيل تیچی په قران کې راغله د په حدیثونو کې راغله ان من نشي زیادت په کفر یقینا ورستو کول دی عزت منو مېشتو زیاتوالې دې په کفر کې نشي دي ته ښه نشي دي کې ته عزت منو مېشت دا عزت منو مېشت په نورو مېشت باندې ورستو کولې دا به غي سر بدل وکړه دا به غي سر بدل وکړه الله دې د هر چې کوم د كي خب زیاتوالې د کوفر کې به الذين كفروا گمراکیږي په دې يحلونه عام و يحرمونه عام حلال غني دا مياشي او کال او حرام غني دا مياش بل کال يوك الحرام د بل حلال ليواطئ عده ما حرم الله د دې لپاره چې موافقه کوي د دا شمار داږي چې عزت ورکړي د ورته الله فیحلوا ما حرم الله نو حلالي د یا غمیشتي چې حرامي کړی دی الله مشرکان وبوي وی یا سیل کردې چې عادت پوره کې عادت سلور میشتي کنه و سلور میشتي پوره کول غواړي یا که حرامیش زین لهم سوء اعمالي خسته کړی شوی دی دوی ته بد عمل د دوی والله لا يهدي القوم الكافرين اول لا هدايتك قوم كافر انتاب وسل لا سبحان الله المنافقان وبت صفات وبيان او وش د ايتون اكثر بده منافقان وبارك دين بعد الله د منافقان نشنا منافقات رخ کړه کړه ايتون کي د غوي صفات بين کړي او د jihad نه با غوښنه پاتې کیږي د الله بین کړي د غوي بوز ديلي مگه چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فتح کړو دا غینې تقریبا یو کال بعد خبر وو تیر راغی چې هیرکل بادشاہ د روم مسلمانانو سره د جنګ ته راکې نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم مسلمانانو ته حکم کوی تاسو ممځانټر کی او سبحان الله پدغه کاله پدغه ورکی عام مسلمانان تنگدستو غریبانانو خو بیا مسلمان مسلمانان اګه مسلمانانو اګه صحابه کرام اوبنه جو هر سوهو د پیغمبر په आवाज به لبیک وی سره دي غربت او تکلیفونه په هغه لخر کې سوغه ستو د جنگ د پر روانش هر خپل د دې کل خبر شونو او و ته تخته مخامخ نشو د دې روغت سر په موسم د ګرمۍ ډېر سخت مسلمانانو ته ملاوي شي او دې تکلیفونه به پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته بوک کی تقریبا شل اورزیل ته تیر کړي شل اورزیل ته بروچ دې تر تبوک غزاوي تاسو به وريدي د دینونو تبوک غزا دګ جنري شي دګ دښمن سره مخابله نه شي خدای له چی مسلمانانو د مدينين هغه تبوک ته تريدو شلو رزيالت پراته به راغري خو دومره را چې ډېری نتيجه راو تیری په دې غزا کې خصوصا د کمزوري مسلمان التكتر مسلمان پته لګی فدي غزاګي د مسلمانو د منافق پته لګی او دی الله سبحانه و تعالی پس منظر بياني يا ايها الذين امنوا ايمان ولو ما لكم شلتاسلرا اذا قيل لكم انفروا في سبيل الله كلي ستوزي توزيبلار ذلك اذا قلتم الى الارض ندران تاس سوزمكيتا سوزمكينا مراد دنيا دا يعني بعد الدنيا ترى بتدي زور كوي أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة أي خشالي تاسو بجون دنيوي فبدل داخلتك. فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل بس ندي سامان دجون دنيوي بمقابل داخرتك مقر لك دي إلا تَنْفِرُوكَ كون يعذبكم عذابا أليما عذاب بدر تَاسُ تعذاب درناك ويستبدل قوما غيركم أو بَبَدَلْكِ بَرَا ولي بلقوم غيركم غير ستاسونا ولا تضروه شيئا أو زررنا شيء ولك ولا تاسو الشيء. والله على كل شيء قدير الا فرشب بند قدرت لرون کی دے الا تنصروا کچرته مرستونه کی تاسو د پیغمبر الله سپدی ایت کی پیغمبر ته اطمینان او یقین ورکې چورته بموس کدا خلق سره خبرونه مې تاسو ری زیادونه لاله شيسته مرستونه کی فقد نصرہ الله نو یقینا مرسته الله اذ اخرجوا الذين كفروا باغ وخت چې دَيْ كَافِرَانُ د کافرانو کافرانو مكينة ثاني اثنين جيم د جيم د دونه شوکه د وکړ شو الله علیه وسلم د ابو بکر صدیق رضي الله عنه اذا ما في الغار کلچوونه په غار کیو اذ یقول لصاحبی کلچو وید ملګری خپلتا ملګری ابو بکر صدیق رضی الله عنه د باز ګمرهن راشی په ابو بکر صدیق را ده په سیلان تان کی هاو ده په ایمان کې کی شکه نه ګور دل بندګانو چې یو سره الای په قران کې اټ کی, کی چې د پیغمبر ملګری ده په څنګه ایمان یی پیغمبر صلی الله <سؤال> علیه وسلم ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ په دې غار کې نش دا مشرکان دوی په لټون کې ګرځیدل او باز غار ته ورسیدل ابو بکر صدیق راته چوکته نو هغه ښه ښکارا شوي وی رسول الله کيو په کوم کې تاریخ فوټو کوتون نو بوینې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته نه ابو بکر چې دوی کسان یې دریم یې الله یې نو تسې دلت سوي الله يخفل ملجري تيوي لا تحزن إن الله معنا مقام جنكيغا يقين ان الله ملجري قريد اغم جنكي دوم صلى الله عليه وسلم فانزل الله سكينته عليه نراولي يقول لا ارام خفل باغا بانديت منان وسكون وايده بجنود لم تروها او مزبوط یې کو هغه په دې سي له خر سره چې الذين كفروا السفلى او وی لا خبر دا کسانو چې کافرانو خته ذلیل کړل الله وي وکلمه الله هي العليا او خبر دا الله ومدغه او دا هميشه والله عزيز حكيم او زُورَ زورور حكمة ان انفروا خفافا وثقالا أُزَيْسْ زي وجاهدوا جهاد كَوِي باموالكم وانفسكم في سبيل الله فَمَالٌ نخبل او بازان نخبل ذلکم خیر <وزرق> لکم ان کنتم تعلمون دکر غور دې تاسو لرئ کپویږئ تاسو منافقان پاتیشو د تبوب د خزانه باستری وهم د رمیتوب د پارتریو دوران کاری د پارتریو وباش پاتیشو نو الله وجبنی چې دوی پاتیشو د دنیا د لا سپاتیشوی او که چرته د سفر وتبوك دي و تبوک دي لري دي کنه بل ته مو سفر فائده خره کيده ټول نمخ کي بيديرواد لو كان عرضا قريبا کوي جگمال نجدي يعني په ساني والسفر دي و سفر القاصد او سفر وير درميانا لاتبعوك نخامه خاتي بروان شوي تسرا. ولكن بعدت عليهم الشقاء مگر لريشه دې په دوی باندې مزل يرشد خو دې لوی مزل لري مزل دې داسې د پادشو او سيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم او زر دې قسمونه بخوري په ل کتاقت لرله منګنو خامخه او تريبيوي منتاش سره به قسم بهم خورو ګره موږ به تلایو بس کم زوري يو بمارده نشتي اللوي يهلكون أنفسهم تبا كيدو يقبل زانونا كارم غلط منافقة بديني بي أو بيقسمون والله يعلم إنهم لكاذبون أو الله بويجي تيقين أن جندي صلى الله عليه وسلم ديروا منافقان تبكي إجازة او دا غو قبول قبول كده هو. الله وش ديزي كي دا محبتنا دك انداز كي بيغمبر صلى الله عليه وسلم تزورن اعتاب عف الله عنك ما في كده دا الله انت تا, تا يا ما في ديوك الا تا تا لما اذن لهم ولا اجازت وركو تا ديتا نبدي دي وركو منافقان ولا اجازتو حتى يتبين لك الذين صدقوا ترديتي خكار الشيوطات وتعلم الكاذبين او بيجندلي تا دا جن خلك لا يستاذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الاخر اجازت نغوالي تانا الكسان تيمال لريبال لابان او بورس داخرت باندي ايو جيدوا باموالهم وانفسهم فپري خودود دي چې جهاد کي په مالونو خپلو بزانو خپلوا دي اجازهت لغوري مؤمنان نره سي پیغمبر پسي چې رسول ته اجازه تر کې جهاد پريد او مونږ ني شو دل والله عليم بالمتقين اولا بودي بتقوى ولو بندي إِنَّمَا يَسْتَأْذِنُكَ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ يقين نجازة غارتانا دبري خودود جهاد أغكسانت إيمان رولي باللباني أو بورز داخرة وارتابت قلوبهم أو شكيان ديزرون فهم في ريبهم يترددون ندي بشكي بشك فالكي قد وردي اي شك دل از رودي ادل نه زي کنه او دا منافقان قوم دي دل از شي شکيان الله وي وي دجن قسمونه خلي جون بتلاوي مون ته وزردو دادي ودغري الله وي طول درودي کشرت دي پر اشتي را دي جيهات تر تلو کنه نجيب التير كره وي ديب دوتو دو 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 پر اسلحه سفر تو خاص ور لي درس وي تير كره ولو اراد الخروج لاعد له عده او کې اراده لرله دوی د وټلو جهاد خامخاته ارکړې به وی دوی یا غیر رسامان ولیکن ذکریا الله بعثهم مگر مگر بدګنلی دی الله را پورته کېدل د دوی جهاد فثبتهم لمن نکړل دوی دل هغه دو من دو عذاب دی عذاب د الله دی چې وسړې د عبادت نه بنکي وسړې د الله د بندګۍ نه بنشي الله وی د اما بنکړی دی ما دي شي کړی دی زذول توفیق نور کوم ډیر کسان ګوري ای شیکاعت کی ویره عبادت کول غواړم خو بسنشم کوله الله کله کله سره د خپل عبادت نه بنکې د بندګۍ نه بنکې الله دې دی سیالاتونه موږ شایتي دا ډیر لوی عذاب دی ګوري وقيلقعدو مع القائدين اول شي دوی تکې نه سره د ناس تو خلقونه د دوی نه ناس تخوا ذې دا وتمخنه مسلمانانو سره زکه جي دا وخيس قوم دي کوي مسلمانانو سره د هغه په سب کمه مسله به جوړي خصوصا چې ودی کې عبد الله ابن ابي ابن سلول دی او الجد ابن قيس په شن غرش منافقان پکې او زکه الله سوې لو خرجو فيكم ما زادوكم الا خبال کوا تلوي پتا شو کې نبه وزيات کړې دوی تاسو نه مرګ پر ساج ولا او درو خلالکم او خامخ منډي بواله دوی په منځ تاسو کې منډيوال مطلب څه سره یعنی دوی وو شغلې کوي یو زیته بتلې بل زیته براتلې یا بوونکم الفتنه لټي دوی په تاسو کې د اختلاف لا راي لټي دوی په تاسو کې اختلاف واړي دوی په تاسو کې فتنه راشي وفيكم سماعون لهم او بتاسو كي جاسوسان شتيد منافقان والله عليم بالظالمين او الله خبو دي لقد ابتغوا الفتنة من قبل يقينا لتولد في فتنة وقلبوا لك الأمور اوړ ولې راړ ولې دې دوی تاله را کارونه چلونه خپل اللوي دني شي دي وسلت او شردوښمنی کوي اللوي په ډیر موکو کې په ډیر موکو مو کې کوشش دا کړې د تاسو نوښندره سن ورəsi سنسه چيلي یو کړه دا عبدالله بن ابي بن سليل تو ګره د وحود بجنکی درې سو کې ساني را واپس کړو دا شه منافقان او مدني جوړو ګره دا ود منافقان او منافقته لو ګره او دوی هغه نقصانونه ګوري چې کوم مسلمانانو لور کړی الله وی دی حتى جاء الحق تردي شراغ حق وظهر امر الله وهم كارهون او كارش دين دالا او دويا غبت قنون كدي ومنهم من يقول لي ولا تفتني او باز دوينا غسوك دي وي اجازت را کما ته د پارتي کې دوه فتنه کې ما چومه د عت الجد ابن قيس منافق خبيث وبارك نازل شه چې هغه د بنو سلمہ سردار کله چې تبوک غزاده لپاره پیغمبر صلی الله علیه وسلم تیارې شروع کو نو ده ته وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم هتو مونږ شرنيزي وي د روميان هغه پوی ولا اوخې چې کمیدي یعرب اوخې لري خو کېګر یا غپوی ولا اوخې دې نه لري خو کې ته زه به ته له خو بسم الله اجازه تر کې زپات کې یو ویلي وي ما بفټن کې ما چونه ولا تفټني او فټن کې ما چا و ما دsene فټن کې دچره کوي ویلي دی رومانو خځې دیري کې ستړي بیا چې صبر نشم کوله ولا يذ بالله اللوي ألا في الفتنة سقطوا خبر شيء تي بفتنة كي دوي بريوتي أو بريوتي دي بفتنة كي نور دا فتنة ده؟ كي وصلي جهاد لنزي دوكا كي دا الله سر دا الله پیغمبر سر مومنان وإن جهنم لمحيطة بالكافرين أو يقينا جهنم خام خارا غيرون كي دي كافران لرام. اذا تصبك حسنه تشوهم او کور سیتاه خوشالین خبکی دی لره و اذا تصبك مصيبه او کور سیتاه سمصيبه یقولو ویدی قد اخذنا امرنا من قبل عمل کړه مون په تدبیر خپل مخ کی د دینه مون خو اخیر خلکو مون ځاله د مخینه چل جوړ کړه وَيَتَوَلَّوَّهُمْ وهم فرحون او غرزي دو يو دو خوشالي كون كي استاسو پا باندي قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هجربنا بن را من منتا مگر آغا الله هو مولانا آغا مددگار زمان وعلى الله فليتوكل المؤمنون أو خاص لا دي زانسباري مؤمنان قلت ويا هل تربصون بنا انتظارنا كويتاسو ببارز منك إلا إحدى الحسنين مغري وددو خشالونا دوس منافقان تبليكي څی تاسو انتظار کینئ چې سبا کېږي د مؤمنانو سره دوی لري جهادونه لذي لري چې سبا کې لري ورته وایي دوی خوشال یان به الله مونږ راکړي په دوی کې وتا چې یو وی نه یا به الله مونږ له شهادت راکړي چې هر مسلمان ارمان دی او یا به الله مونږ لا دسیز تر کې چې زمنګ بغازيان جوړي هر طرف ته زمنګ کټه او مونږ به انتظار کوو او نحنو نتربس بكم او مونږه انتظار کوو استاذ شو په بارکه أي يصيبكم الله بعذاب من عندي شو برسيتا شو عذاب دخل طرفنا أو بأيدينا يا زمن بلا شنو يا بلا بفل عذاب رولي بتسو أو يا بلا زمن بلا شنو تاسو زلي لكي فتربصون انتظار كوي إنا معكم متربصون يقينا من سر انتظار قل أنفقوا طوعا أو كرها ويتا آية خرج كوي بخوخيا خوخاي لن يتقبل منكم هسكل بقبول نكريش استاسنا إنكم كنتم قوما فاسقين يقينا ييتاس قومنا فرمانا الله يبيو هالكم اي منافقان استاذ الصدقي استاذ قبلي ولي وما منعهم او نجیب من اکری دوی لره اذ تقبل منهم شي قبول کړي شې د دوی نه نفقاته خوراته نه دوی الا انهم كفروا بالله و برسول مگر دی خبر چې دوی کفر کړي په الله او رسول دغه ولا ياتون الصلاه الا وهم كسلا او نجیب منزته مگر په دې حال کې چې سوشتي دړي د یریاتې وديريږي هغه کسان چې منځ کې سستږي الله د منافقانو حال به ورو دي چې منزل راځي ډېر سست سړي او لا ينفقون الا وهم كارهون او نه خرج کوي مګر دوی بد ګنونکي دا مال خو دوی په ظاهر کې لګي دلته ځان ته مسلمانان وي ګنه خل لاي په جړکه د ډېر بدګړي ځکه ته الله نه قبولې اوس کده سوالو کی څوک ک جدا دمره لوی دشمنان دي د دین او نبي الله <سؤال> دلته ده بچي ده هر وركلي فلا تعجبك اموالهم <سؤال> ولا اولادهم نتعجب كديواني تعالر <سؤال> مالونه <سؤال> ده يو نه انما يريد الله <سؤال> يقين غواري الله ليعذبهم بها في الحياه الدنيا عذاب ور کی دوی ته باغی سره په جون دنیاوی کی دید پر الله دې له مالونه بچی ور کړی چې خدوی خد پدې کفر کې منافقت کې دې الله په نه فرمانی کې ور نه نوځي نو مده دې بچو مال دې سبب الله دې عذاب ور کې په دنیا کې وتزه انفسهم وهم کافرون او جروحون دې نه پدې حال کې جي دوی به کافرانی دا دې ته مهاله تور کړی شی هې دیره پاره چې دوی د مال او د دولت په ګټلو داګې د پازښت دا پاره د ورځې مزید شپی سکون او آرام ارښ ختم کی جولیم تباشو او بیا چې کل الله مخامر شي نره ب لوي نور اځبونني نولړه دنیا تباشو خسرت دنیا ولا اخر الله دې سيالاته نو ښايي ويحلفون بالله وقسموا كيد البلبل المنافقون تغالو فيو حالكم اوت چین او سکونو التبه كافرانو بشمنديوالي يهود بشمنديوالي مكي مشركانو سره خبري کوي دلته مؤمنانو تقسمونو خړو شرط لازمه حقیقت راخارنك الا يجي خري قسمنا انهم لم منكم يقينا دي خامه خستاس د ډليني دي د قسم به خړو وما هم منكم او حال دهشين ده دويستاسو ولكنهم قوم يفرقون ما قردوا يدي سقوم دهشي دي يريجي ديري دهلا سداوي قولوا دهشي حالات دهي دم سلمانان دهمرا يريجي دهي كدودا سزامي لا يدب وخابت لو يجدون ملجا او مغارات كمندل دهلي بناهيا انا شُرَڠَان دپټيرو دپر يجيدو لو يجيدون ملجئا كمندل ديزيد پناهي او مغارات يا غارنا او مدخل يا شُرَڠَان پريدرو كوت كم زميلو شيوي كم پريدرو کي دويتا هر زميلو شيوي لو ولو الي خام خاوړي دلي بيو ايتا وهو مجمعون بدیش حال کی جمنډی وایواله چلے به تاسو نه ومنههم من یلمجک فی الصدقات او باز د دې نه غوښتد چې عیب لګی پته باندې په تقسیم د صدقاتو کې باز منافقان وبدوي ولیج بالله و د پیغمبر چې دې عدل نکي د دې د تقسیم چې کوم کین د برابر نکيو څخه خپل کم خلق ته ویل زیات ورکیو الوی دا خبرې ویلنی به کار کدی مخلص مسلمانان ونه د الله او د الله رسول په تقسیم برای زی او دا ویلې ویچی زمنګ د پر الله کافری الله به مونته پایند کی تخپل فضل نه زیات را کیو زمنګ د جون مقصد کوم د الله راځی دکڅه د ډیر اښتینو ومننه ځکه الله سوې فان اعطو منا ردو نکور کړي شي دوی ته داغينه خوشاله شي ک صدقه وتملاوي شي خوشالش وان لم يعطوا منا وكور نکړي شي دوی ته داغينه اذا هم يسخطون دلوقت جوسي فکر دا و ولو انهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله او کډي خوشاله شي په غسه ورکړي دوی ته الله ورسول داګه وقالوا حسبنا الله ولي ويتي بور من الله سيؤتينا الله من فضل زرد جرابك من تلاتق بالفزلنا ورسوله ورسول داغ بتقسيم سرام أسأل الله رزقه لا جديدة على الله تربنا يخوه بإخوة بتقسيمي إنا إلى الله راغبون يقينا من خاس الله ترغبت كونك وسأل الله سبحانه وتعالى په دې ایت کې د صدقات او هغه صحیح تقسیم بیانې چې او د صدقو حقدار دی د زکات انما الصدقات للفقراء والمساكين یقینا زكاتنا. د فقیرانو د والمساكين او د والعاملينا عليه او كركون کولرچی مقرر باغی بندی سوجره زکاتونه را جمع کوي والمؤلفة قلوبهم ورکه سانچی خوشاله ولیکی جړونه داوی ارکه سانچی مؤلفة قلوبهم د دې لپاره ول زکات ور کی چیر دی دې دینه به متاثر شي دین تر وڑی د ایمان را وڑی وفي الرقاب او پاسات ولود شټونو کی والغارمين وقرز داران وفي سبيل الله بلا رد الله كي دلت وابن السبيل ومسافر لرا فريضة من الله فرز كريش ودي ترف والله عليم حكيم ولا بوه حكمة والدي بازوبا دا خبرك ولا والعياذ بالله دي منافقانو يروي دا پیغمبر دي سادس وداب ب بصیرت دی اولیا زو بالله دا وی وی ولي و دې هر څه خبره مني منچو ته په درغو قشمو خو زمنګه غمنني الله پرد کیچننه دا پیغمبره پی خبره وری چې مسلمانانو به کې پایدې او کم چې د غويده پاره د رحمت سببې زکه چې نرم خوې دی په الله ایمان لري او دې كانوا مؤمنانو د خیره و يسلا هر هر خبره چې د مؤمنانو او دې كانوا انسانان اسلابكي پیغمبر بغمبرماني ومنهم الذين يؤذون النبي او باز دوينه كسانديتي الزرر وكيف يغمبرتا ويقولون هو اذن او ويدو يداوري خبر لراذا قلت ورتوها اذن خير لكم اګه اوریدونکو دغه غوره خبري استا شو الله اکبر ان پیغمبر هر خبر اوري چې تاسو به کې خيري يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ایمان لري په لو خبر منی د مؤمنانو ورحمة للذين آمنوا منكم أو رحمتي دبار دا كسانو جي ما والذين يؤذون رسول الله أو كسان زرر وركي رسول دالاتا لهم عذاب أليم قيل رعزاب دردناك يحلفون بالله لكم ليرضوكم قسمون كيدو يبالاتا ستجي تاسو خشالكي والله ورسوله احق ان يرضوا او الله رسول دا غ ډیر لایک دي د دې چې رضا کیږي یا غلره فکر خدا او ش الله راضي کړي پیغمبر راضي کړي او دی په درو قسمونه مؤمنانو ته خوري چې زمونږ ناراضی شي ان کانو مؤمنین کوي دوی مؤمنان الم یعلمو اين پوېګیدوي مې انه انه مې یحادد الله و رسول چې بشکغشوک چې مخالفت کید الله او رسول دا غ فأن له نار جهنم خالدا فيها نيقيننا غَلَرَ رغور جَهْنَّمْ دمي من ذلك الخزي العظيم داشر من دقي دا دلويا منافقان كان بسخت او پخپل منځ کې هم دا خبره کوي باز رواتون کوي سرزي وي او منافق دا وی چې ارمان موږ وی سل دوری والے کې د خوځمن خلاب قران نازله دي دا ټول ظالمان دي خو ته پته چله دا خبره به نه او دا خو څه پجنونه کوي دي نو الله پجنونه عليم دي چې پجنونه عليم دي و په دې چې ماولې نه راوړي يا احذر المنافقون يريق منافقان أن تنزل عليهم سورة لدينا نازل بشيء بدي مسلمان وباندي سورة تنبئهم بما في قلوبهم شخبر بورك يا غويت باغسا تبزنون ددي منافقان كدي پولیس ته زهئ او ورتوای توغی کوي ان الله مخریج ما تحذرون یقیننا الا راويشتون کيده غسل رچ یری گئی تاسو دا غینا ته تبوک په غزا کې منافقان دا خبرم کړی و د پیغمبر په باره کې او د صحابه کرامو باره کې وی دی خېټو لره وتی دی جیدا وی خېټو په سیګرزی نن سبب دا اعتراضات کې د بيدین خلک د دیندار وبندوی د خېټو لپاره دین به نه وي په بي اسو د لپاره یې د منافقانو هغه صفت ته پک ولا ان سالت ومكتبوش کی تدزوینه ییقولوا ان خا مخاوی بدی انما كنا نخض ونلعب یقینا منزل مشغوله ولو بمكولي کلی چی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته په توونه کې دې کړ او به دا غوینه ته پوه سکو چې دا خبره مولي کوي وینه جیمه خو سپر لنډاو او موږ چې له اسی خبري کوله زمنګ دا مقصد نو کول توورته وایا اب الله وایاته و رسوله كنتم تستاجئون اي پله پوره ودایتونو دا غو ودا در رسول دا پوري تاسو ټوغي کوي پدی با باندې سپرونه لنډوي پدی وخواس کوي لا تذرو زرون مبينوي قد كفرتم بعد ايمانكم یا کینن کوفر کړي تا شورست د ایمان سره سن ا کسانو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم شورلې د پړې نیول او موږ ما وبکا او موږ دې شنو مقصد زموږ د مقصد نو پیغمبر د دقت حضورونه به نه وي ته کافر نشوي ا دې نه سابته شو چې په دین پوری استحزاک ول د کفر دی ول یاذ بالله ان فئاته منکم کما فی حکم دیوتیلی استاشونه نعذب نعذب طائفه بانهم كانوا مجرمين نعذب ورکو بلی دی ته بدی و جې دی مجرماندی هلوی چی هل البته کوم خلقته بوباسی خپل اسلام کی نومنګ به معفو مگر کوم خلق چی په منافقت کلک ولالي قران او اسلام پورې ټوګی کی پیغمبر ته نقصان رسې دی دوی ته لازم عذاب میلاوی وسلوي ده منافقان تقول يوش هم او ملقري وبل المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض منافقان سريا ومنافقان خزي باز ده باز يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف حكم كيف نارا ومن كيد نيكينا ويقبضون ايديهم أو لا سناخ بل فلا شني يعني نبخيلان خلقتي الله بدين کې خرچینه کې بخپلو خپلوانو الله فنشيو يوم هيركل دې الله نه هر الله دې زه خير نه محروم دي ان المنافقين هم الفاشقون يقين المنافقان هم دينا فرمان دي وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار الله دلا دمنافقان شلو أو دمنافقان خزوسرا والكفار كافران سرا نار جهنم خالدين فيها وُرْدَ جهنم جَمِيشَ باغيك هي حسبهم دور كافي دي دويلرا ولعنهم الله أو لعنتكري اللَّهُ بدي باندي ولهم عذاب مقيم أو دويلرا عذاب شاب وسلم منافقان وتوي وي واستسوا حالهم ده په خالو پشان دي په خاجي کم خلک تیر شي او الله له ډير نعمتونه ورکړو تاسو له دې کې دي هو تاسو کيم بيديني او غوي کيم بيديني وا ک الذين من قبلكم تاسو يي پشان ده کسانو چې مخ کې وستا شونه كانوا اشد منكم قوه واكثر اموالا واولادا او وګ ډير سخت ساز شونه په طاقت کې او زیاته په مالونه او په بچوکی فاستمتعوا بخلاقی نفیدا او نفیدا او غاستیاوی په خپل برخي سره د دین فاستمتعتم بخلاقکم نتاشم فیدا او غستا په برخي استاسو کما استمتع الذين من قبلكم بخلاقيم په شان دا چی فیدا غاستیاوی کسانو چی مخ خو استاسو نه په برخي خپلې وخذتم كالذي خاضوا او مشغول شوي تاسو په شان دار کسانو چې مشغول شي وو الوه جرتیر شول ماديری مزيور کړی وي وای اي او منافقانو اوږي څنګه مزي واغ ستاسو دغه شان مزي واخلي کوی ستاتي جن جام بم ستاسو دغه جالي سنگ تياري وخذتم كالذي خاضوا مشغولة شوي تاسو ما غي سان سنجا مشغول شيو دين بسي تاسو مخاند غوي مخاند أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة داكسان كسان برباد دي عملون دا دوي الدنيا وأولئك هم الخاسرون أو دا كسان ديتا دوي والدي خدا بخاني خلق سوكو اخوي اجمال التبين شو دلت التفصيل له. أَلَمْ يَأْتِهِمْ نبو الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ أَيْنَ دِرَاغَلِ دُيتَ خَبَر دَاكِ سَانُو شِمخْكِي و قَوْمِ نُوحٍ وَعَادٍ وَثَمُودَ قَوْمُ نُوحٍ عَلَيْهِ السَّلَامُ وَعَادِيَانُ وَثَمُودِيَانَ وَقَوْمِ إِبْرَاهِيمَ وَأَصْحَابِ مَدْيَنَ أَوْ قَوْمُ إِبْرَاهِيمَ عَلَيْهِ السَّلَامُ وَسِيدُنْ كِي مَدْيَنَ وَالْمُؤْتَفِكَاتُ وَغِكِلْتْ شُولْتِكْرِي أتتهم رسلهم بالبينات راغل وغيت بغمبران داغي بخار دليل فما كان الله ليظلمهم ننو الله سيزلم كربا باغي باندي ولكن كانوا أنفسهم يظلمون مگر هو اغوي جد زانو زلم كو منافقانو دبدو دا بدو صفتونو كولن بعد وسلا مؤمنان مؤمنانو صفات ذكر كي والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض أو مؤمنان سري أو مؤمن خزي بعض دوي د يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر حكم كيبني كيومن كي كيد بدينا ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة أو بابند كيد من زور كي زكاة ويطيعون الله ورسوله أو تابدار كيد الله ورسول أولئك سيرحمهم الله داك ساد زردة رحم بوك لابد إن الله عزيز حكيم يقينا لا زُورَ حكمة وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات وعد كرد مؤمن سلو أو مؤمن خز سراد تجري من تحتها الأنهار تبيج بلان داغين ولي خالدين فيها هميش بي باغيك ومساكن طيبة في جنات عدن أو دكورن كورون مزيدا روش بجنتون دا من شوالك من الله او من دي الله اكبر دير لوي نمت الله برازيكي ذلك هو الفوز العظيم دا كم لوي دا الله خبل أنبرت تحكم كي جهاد بكيد كافران وصرا منافقان وصرا كافران وصرا وجيهات وازيه ومنافقان منافقان بيتب بجيبهم بقلمك اذا كي جعلت اخويا زاهيرا كيزن مسلمان انقلني <سؤال> يا ايها النبي يا بامبرا جاهد الكفار والمنافقين جهادك ودكافران ومنافقان سرا واغلظ عليهم اوسختيك وابعدو باندي ومأواهم جهنم اوزیدو سیدو د دوی جهنم دی وبئسالموصیر او بده زیدو ورتلودا جهنم په مختلفو زینو کی دی منافقانو د کفر خبرې کړی دي مختلفو مختلفو زینوک دا روان اېت کمن غي وقیس را لګونو دا غینه خدارج عامې پریدو لکه تبوق په مقام کې دی د خبرې کړې کمه چې مخې تیری شو عبد الله ابن ابي ابن سلول شو په ریوی لري د پیغمبر ملي رسول الله جل جلاله دی زیزه تمنما لسحابه کراموتی سپی لري نو د سې دیری خبرې کړی به به قسمونه خړوې مګن دی کړی يا حلفون بالله ما قالوا قسمون کیدې بل لا چی نه دی ویل دویستا به بارک حص ولقد قالوا كلمه الكفر او یقینا ولده دوی خبره د کفر وکفروا بعد اسلامهم او کفر کړي د ورسلو د اسلام قبل نه وهمو بما لم ينالوا او اراده کړيده داغه سه چې حاصلینکو هدي کی شربل خبري ته د تبوک په غزاکي دول شو کسان او منافقان مخونه پټ کړو او پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې د حملې او د قتل اراده کړیو خلا بچونکو لذي ځکې اشاره کړو وی دي خدای غې سی اراده م کړو چې دی په لاس ورنرهلو وما نقم وعيب لنلقي دي بل او رسول الا ان اغناهم الله ورسوله من فضل ما ګرځي مال دار کړهل دوی لره الله او رسول دا غد خپل فضل نا وره د بسک نه مخه مدینه ولا پډیر تنګی کی جون تیرو او پیغمبر صلی الله علیه وسلم جی کله مدینه ته راغه دا وی اقتصادي حالات ډیر خشو ډیر زیات خشو دا غنی متن برت لو قسم قسم فکر دوجی شکر ادا کیره منافقان مؤمنان خو به شکر ادا کو حدیث علمان سر دینه متن ودې هر څ بهمد الله سره دشمنی کوي فاین یتوبو یکو خیرا لهم نک توبو با شیدو اذا به غرد ویلرا او ایتوالو ک مخ ولیدی یاذبهم الله عذاباً الیما نو عذاب ورکړي دوی ته الله عذاب درناک په دنیا او اخرته په دنیا او اخرت کې او مال لهم في الارض من ولي ولا نصير او نبيديل ربزمګه کې څوک دوی سو دو نه مددګار باز په قسمونه خړو کړي منافقان الدار خطرې کده چې وشېنی قسم خوري غیر وکاله مال دار کړو کنه موږ بشي شهداقي ورکونه سم دا بازوي

أو خام قاشو بدني كانونا فلما آتاهم من فضله بخلوا به نهر كلا وركو دقبل مهربانينا نبخلي وكو باغي وتولوا وأولي دل وهم معرضون ودوي مخلون كده سزال لا سوركلا فأعقبهم نفاقا في قلوبهم وسرستوا راوستوا پدې پسې منافقت په جنونو د دوی کې الیاوم یلقونا ترغه ورځې پوري چې ملاوی کې بدوی د الله سره بما اخلف الله ما وعدو پس سبب د دې چې خلاف کړې دوی د الله نه داغي چې واده کړې و دوی لاغه سره وبما كانوا یکذبون او پدې وجه چې دوی بدروغ ویل ألم <سؤال> يعلم أين بويجدي أن الله يعلم سرهم ونجواهم تبيشك الله بويجي بحطو خبرو ددي أو بجرجو ددي وأن الله علام الغيوب أو يقين أن الله دون كده بغيب باندي ولا الله تبتنه دسينو بسينو كي جسدي أغلى تنيدي معلومش دوي دا خبرك ولا جي یلا که څنګه ملکه من به ولګو شتا په دین اوبژړی کوچینه وای لګو الله <سؤال> ونور دیت نه پته نو چې ما ته په پټي خبرې ما ته معلومی دي او خار خبرې مل له ما ته معلومی دي په دې باندې به اکتفا وکو اته ويا آیت انشاء الله پر روان درس کې بده نه هویا نمبر ایت نه شروع کو سر د توبه الله سبحانه وتعالى الذي قوة كي بقران و هديس و أو أولا جمجب دهر قسم من منافقتنا بامان هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.